محبت چې د آقا نبی پکینو بس ایمان بخامخا نوی پکینو یا نہ محفل دے نہ تقریر دے نہ کتاب دے رونو چی صفت دا مصطفیٰ نوی پکے یا رسول زبہا محفل سکڑما چی درود سلام پتا نوی پکینو یا خدے ہرگز نہ رضا کی گی دا بندن رونو خوچ دا خوک محبوب رضا نوی پکے یا عبادت کا ورک لگوی آنک ڈیروی کوششو کا چریا نوی پکینو دا غم جن محمد زمان شیر بغلت ویرونو چی دا پیر پکیر دوان وی پکے یا دا غم جن محمد زمان شیر بغلت ویرونو چی دا پیر پکیر دوان وی پکے